بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسیږي او بیا هم تاسو قدر من لیدونکو ته هیله مندم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او درخته جمعي پر خپل تنو باندې ولرې زده کوم کوله څنګه چې تاسو پیګه بیا هم دوه سم ټول ګریازي ده او په دې لار کې زده کوم کورسته د نشته لا ګرانش قیمت لا ګرانش قضیه یا هم د متوسط قیمت قضیه او هم دې ترتیب باندې درول قضیه یا هم درول تھیوري تاسو ولوسله په دې نه هی کې زده کوم ماته تاسو کورونه دندې هم درکړې وی هیله مندم تاسو خپل کورونه دندې په سم توګه باندې حل کړې وی او ماته په کمنټونو کې را لګلې او هم دې ترتیب باندې هیله مندم تاسو په تیر درسونو کې کوم مشکل ونه لرئ او زموږ ویډیو مو تر پایه پورې تعقیب کړی وي نن بیا هم زه زده کوونکو تاسو ته غواړم د دولسم ټولګي بل عنوان تر بحث لاندې ونیسم او تاسو په ډېر تفصیل سره وپوهوم چې تقریبا ډېر ساده عنوان آسان عنوان او تاسو له مخکې سره ورسره آشنایی لرئ صرف نوم دې نه هي کې تغییر کړی ده زده کوونکو بیا هم د خپل دولسم ټولګي یو کتابونه راباستئ که پښتو چاپ یې نه لرئ کولی شئ ډسکرپشن ته په مراجعې سره پښتو ریاضي چاپ کتابونه ډاونلوډ کړئ او دغه ناحیه کې زده کوونکو د یو سل درویشتمه او یو سل څلورویشتمه پاڼه د خپلو کتابونو راباستئ د هوپیتال په نوم یو قاعده ده یا هم د هوپیتال قضیه یا قاعده زده کوونکو لومړی به تاسو ته ووایم چې هوپیتال قضیه یا قاعده څه شی ده زده کوونکو هوپیتال قضیه او قاعده ده بیانوي تاسو ته و که چېرې تاسو دوه تابع ولرئ چې یوه اف اکس وي او یوه هم جی اکس تابع وي یوه تابع اف اکس تابع تقسیم د جی اکس تابع شي خو کله چې لیمټ ولرئ تاسو اکس تقرب وکړي د ای په شان یو عدد ته اف اکس تابع ولرئ او جی اکس تابع ولرئ په دې ناحیه کې دغه ستاسو تابع زده کوونکو یا هم صفر پر صفر مبهم شکل ونیسي یا هم زده کوونکو لایتنی پر لایتنی مبهم شکل ونیسي چې دغه ټول مبهم شکلونه تاسو په لیمټ په لومړی څپرکي کې ویلي دي او د حل لپاره تاسو له مختلفو قاعدو او تجزیو فکټورونو او هم د ترتیب باندې د مختلفو قوانینو څخه تاسو استفاده کوئ او دغه مثالونه یا هم کوم لیمټونه او تابعګان چې تاسو درکړي دي بدون د مشتق اخیستلو یې حلوئ هغه څه تجزیه وي فکتور وي مطابقت انکشاف وي یا د هرې بلې ممکن طریقې نه تاسو استفاده کوئ خو مثال د لیمټ حلوئ او لیمټ یې په لاس راوړئ نو هغه هوپیتال قضیه زده کوونکو همدا بینوي چې همدغه دواړه تابع ګانې چې فکس او جی اکس تابع وي بیا هم د ای او بي انټروال کې زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو لاګرانج قضیه په کوم انټروال کې په ای بی انټروال کې زده کوونکو مشتق پذیره او په ای بی انټروال کې متمادي وي نو تقریبا تاسو یوه تابع تقسیم د بلې تابع کې مبهم شکلونه لاسته راشي په داسې حال کې هوپیتال قضیه وایي چې تاسو مستقیم ډول باندې د خپل تابع نه مشتق ونیسئ تابع نه لومړنی مشتق نیسئ تابع نه دویم مشتق نیسئ یا تابع نه دریم مشتق نیسئ تر هغه دمه پورې دا مشتقات ته تاسو ادامه ورکوئ تر څو ستاسو دغه تابع د دې مبهم شکلونو شکلونه نیسي او تاسو ته یو عدد درکړي نو زده کوونکو په دې ناحیې باندې هیله مندم تاسو پوه شوي اوسیږئ او دغه مشتق هم دې ترتیب باندې ادامه ورکوئ تر این مشتقه پورې تر څو ستاسو تابع یو د مثابت عددونو څخه یو قیمت ونیسي او تاسو ته مبهم شکل درنه کړي تاسو پوهیږئ زده کوونکو چې دغه مبهم شکل کله چې اکس تقرب کړي د ای په لور باندې او لایتنی کله چې زده کوونکو اکس تقرب کړي دې ناحیې کې د لایتنی په لور دې ناحیې کې تاسو د لایتنی پر لایتنی مبهم شکل د ورکولو لپاره تاسو مشتق څخه استفاده کوئ همدا چې همزمان تاسو دوه تابعګانو نه مشتق نیسئ او غواړئ تابع مبهم شکل ورک کړئ د مشتق په واسطه باندې هوپیتال قضیه او قاعده همدغه بیانیت تاسو ته وړاندې کوي او تاسو ته وایي چې دغه قاعده تاسو یاده کړئ د هوپیتال قاعدې په نوم چې کله تاسو تابع اکس مساوي په ای عدد کې صفر پر صفر شکل اکس مساوي په لایتنی کې لایتنی پر لایتنی شکل ونیوه تاسو هر حد ممکنه پورې مشتق اخلئ تر څو چې تاسو یو ثابت عدد ته لاسرسی پیدا کړئ نو هیله مندم زده کوونکو په دې تشریحاتو باندې پوه شوي اوسیږئ راځئ اوس همدغه بیانیت او عبارت په مثال کې کارو تر څو تاسو یو څه شی په دقیقه توګه باندې زده کړئ او عملي هم کړئ شئ نو راځئ زده کوونکو دې ناحیې کې تخته پاکومه هیله مندم تاسو پوه شوي وئ دغه ناحیه زده کوونکو لومړنی مثال ستاسو د کتاب لیکم او هله ومه په ادامه سره زده کوونکو درې مثال لري بیا به پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده شي لومړنی مثال زده کوونکو لمر چې اکس تقرب کوي صفر ته اکس مثبت ساین د دوه اکسو پر څه شی اکس منفي ساین د دوه اکس دغه مثال وایي تاسو حل کړئ
زدکونکو بهتره خو بدار اتو چې مونږ لمړی په ثابت عدد کې دغه مثال حل کړی وی، خو پروانه کوي تاسو د مثلثاتي تابعګانو مشتاق هم لوستلی ده، پروانه کوي همزمان یې حلوو. نو زده کوونکو دغه ناحیه راځئ لومړی صفر وزه کوو، دې ناحیې کې صفر وزه، که چېرته صفر وزه کړم دوه ضربه صفر صفر ساین د صفر بیا هم صفر، صفر جمع صفر بیا هم صورت صفر کېږي. دغه ناحیه کې که چېرته زه وزه کړم چې صفر منفي ساین د دوه ضربه صفر صفر کېږي، ساین د صفر بیا هم صفر، صفر منفي صفر بیا هم صفر کېږي، صورت صفر پر صفر شو. نو زده کوونکو مونږ وویل که چېرته لیمټ چې اکس تقارب کړي د ای په شان باندې یو عدد ته صفر پر صفر شکل ونیسي، د هوپیتال قاعدې څخه استفاده کوو، مشتاق یې اخلو او همدې ترتیب باندې آخر کې تقارب وزه کوو تر څو مونږ ته یو څه شی د ناحیې کې لاسته راوړي. نو زده کوونکو مشتاق د ثابت د اکس چې ده تاسو اخلئ، د ناحیې کې بیا هم لیمټ چې اکس تقارب کی صفر تا مشتاق د اکس یو مثبت په خپله، د ناحیې کې ساین د دوه اکس مشتاق تاسو څنګه اخیستو؟ لومړی مشتاق د زاویې، بیا هم مشتاق د نسبت په هماغه زاویې، هی مشتاق د دوه و دوه، مشتاق د نسبت ساین دوه اکس کیږي کوساین دوه اکس، کوساین دوه اکس. راځو زده کوونکو مخرج ته راځو، مشتاق د اکس بیا هم یو کیږي، تاسو پوهیږئ توان ضرب ضریب د توان نه یو کم، علامه منفی بیا هم خپله، مشتاق د زاویې دوه اکس بیا هم دوه. بله زده کوونکو مشتاق د ساین کوساین کیږي په کومې زاویې؟ هماغه زاویې چې مونږ ته مثال راکړی ده. ښایي دغه ناحیه تاسو ول زده کوونکو، راځئ بیا هم یو څه د ناحیې کې تشریحات او توضیحات ورکوو چې سوال کومه بڼه نیسي. لیمټ چې اکس ته زده کوونکو د ناحیې کې تقریبا دغه شکل مونږ ته لاسته راغی. زه به په دې ناحیه کې غواړم اوس تقرب وزه کړم، غواړم مستقیم ډول باندې تقرب وزه کړم او بیا هم د لیمټ د لیکلو څخه ډډه وکړم. یو زده کوونکو جمع کوساین د دوه، کوساین د دوه ضرب د صفر، مخرج کې یو منفي دوه کوساین د دوه ضرب د صفر مساوي کېږي، دوه صفر صفر کوساین د صفر کېږي زده کوونکو د ناحیې کې یو، او همدې ترتیب باندې یو مثبت دوه زده کوونکو کېږي دوه ضرب صفر صفر کوساین د صفر کېږي یو، یو ضرب دوه دوه کېږي، خی یو جمع دوه مخرج بیا هم دوه ضرب صفر کېږي صفر کوساین د صفر یو کېږي، یو ضرب دوه بیا هم دوه، یو منفي دوه کېږي، صورت درې کېږي، مخرج هم منفي یو کېږي، نتیجه منفي درې شو. ښایي د دې د هوپیتال قضیې په واسطه باندې مونږ باید د دې لیمټ جواب پیدا کړو چې منفي درې شو. بله زده کوونکو عیناً ستاسو په کتاب کې هم همدغه عملیه کارېدلې ده، جواب منفي درې راوتلی ده او د هوپیتال قضیې څخه په دې ناحیې کې استفاده شوې ده. نو زده کوونکو راځئ د بل مثال په لور باندې ځو. بل مثال هم د ناحیې کې درکول شوی ده، په ګډه سره یې کاروو. بل مثال به هم زده کوونکو د ناحیې کې زه تاسو ته لیکم. دغه مثال عبارت ده د لیمټ چې اکس تقرب کوي دریو په لور، اکس په نماد څلور منفي یو اتیا، مخرج هم اکس منفي درې. ګورو به چې څه کوم عدد مونږ ته لاسته راکوي. زده کوونکو راځئ لومړی تقرب وزه کوو. درې په نماد څلور کېږي یو اتیا، یو اتیا منفي یو اتیا کېږي، د ناحیې کې صفر، او همدې ترتیب باندې درې منفي درې بیا هم صفر کېږي، صورت مخرج زده کوونکو صفر شو، او صفر پر صفر مونږ یو د مبهم شکلونو له جملې پېژندلی وو، او همدې ترتیب باندې مخکې د هوپیتال له قضیې څخه نظام څخه قوانین درلودل. فاکتور، تجزیه، مطابقت، انکشاف، هر بلې ممکن طریقې څخه مونږ استفاده کوله تر څو قوانین یې بدل کړو او یو څه د ناحیې کې تغییرات راولو. نو دغه ناحیه زده کوونکو اوس مونږ وایو چې صفر پر صفر شکل یې ونیو، کله چې لیمټ اکس تقرب کوي د ای په شان باندې یو عدد ته، مونږ هوپیتال قضیه او قاعده وایو. د هوپیتال قاعدې څخه په استفادې سره زه غواړم مستقیم ډول باندې د دې څخه مشتاق واخلم، بیا هم تقرب وزه کړم، او تر هغې دمه پورې زه دغه مشتقات ته ادامه ورکوم تر څو ماته یو ثابت عدد یا هم مبهم شکل لاسته رانه کړي، یو عدد لاسته رانه کړي چې زه د دې لیمټ یا هم د دې تابع د لیمټ په توګه یې وپېژنم. هی زده کوونکو لیکم دغه ناحیه، بیا هم لیمټ چې اکس تقرب کېږي، اکس تقرب کوي دریو ته، د اکس په توان څلور مشتق چې زه اخلم توان ضرب ضریب څلور، اکس په نماد درې، ځکه څلور نه یو لاشي بیا درې پاتې کېږي، منفي یو اتیا، د ثابت عدد مشتق صفر ده. ښایي صفر هم نه لیکم، مخرج ته راځم. د اکس مشتق ده یو، د ثابت عدد مشتق ده صفر، ښایي مساوي کېږي دغه ناحیه. راځئ تقرب وزه کوو، ګورو چې څومره یا هم کوم عدد لاسته راځي. تقرب هم درې و په لور ده، مکعب ده، مخرج کې هم یو ده. ښایي درې په نماد درې وویشت کېږي، وویشت هم ضرب څلور کېږي، یو سل اته،
یو سلات تست دکم کو د دې لیمټ جواب شو د دې تابع د لیمټ جواب شو چې مونږ ته یو سلات قیمت لاس راکو ملمړی مفهم شکل ورسته دین چې مونږ یو څه مشتاق واخستو هپیتال قضیه مو کاروله مونږ ته یو قابل قبول جواب راکړو یو بل مثال زده کوم غواړم تاسو ته کار کړم په دې نه کې چې تقرب ای په شان یو عدد ته نه وي شوی بلکې لای ته نه ایته شوی وي او دغه مثال هم په ګډه سره کړو نو زه تخته پکوم هیله مند یم دغه مثالونو کې تاسو مشکل نه لرئ او که چیرته زده کوونکو تاسو بیا هم مشکل لرئ یا هم زده کوونکو تختې پکولو څخه ډډه کوم راځئ همدغه مثال په لاندې ناحیه کې حلوم دغه مثال زده کوونکو دریم مثال ده په دې ناحیه کې زه تاسو ته حلوم چې عبارت ده لیمټ چې اکس تقرب کوي لای ته نه ایته ما وویل زده کوونکو دا ځل د ای په شان یو عدد نه ده بلکې لای ته نه ایده درې اکس مربع منفي څلور اکس مثبت شپږ اووه اکس مربع منفي دوه اکس مثبت یو زده کوونکو تاسو د دې مثال په لور باندې وګورئ تقرب یې هم لای ته نه ایته شوی راسه زده کوونکو لای ته نه وزده کوو لای ته نه مربع لای ته نه لای ته نه ضرب درې لای ته نه لای ته نه منفي څلور ضرب د زده کوونکو اکسونو په ځای باندې ټول ځای کې لای ته نه د نه کې د لای ته نه په هر مربع بیا هم لای ته نه لای ته نه ضرب د هر عدد بیا هم لای ته نه لای ته نه مثبت منفي هر عدد بیا هم لای ته نه خی صورت او مخرج دواړه صورت لای ته نه شو مخرج هم زده کوونکو نو ما لري لای ته نه مربع لای ته نه لای ته نه ضرب د اووه لای ته نه لای ته نه منفي دوه دوه ځانې زده کوونکو دوه ضرب لای ته نه کېږي بیا هم لای ته نه د نه کې لای ته نه منفي مثبت منفي لای ته نه د هر عدد بیا هم لای ته نه کېږي لای ته نه په لای ته نه شکل لاسته راوړ زده کوونکو مونږ ولوستل که چیرته زمونږ تابع مشتق لیمټ یې تقرب کړی وي د ای په شان یو عدد ته یا هم لای ته نه ته د هوپیتال قضیې څخه په استفادې سره مشتق اخلو او تر هغه دمه پورې دغه مشتق ته ادامه ورکوو تر څو موږ ته یو قابل د قبول عدد لاسته راشي او مبهم نه وي هم مشتق د دې نه هیڅ څخه اخلو راځئ زده کوونکو لیکم چې بیا هم لیمټ اکس تقرب کې لای ته نه ته د درې اکس مربع مشتق د نه کې د درې اکس مربع مشتق کېږي شپږ اکس منفی څلور اکس مشتق منفی څلور کېږي مخرج هم زده کوونکو راسه د ثابت عدد مشتق تاسو پوهیږئ چې صفر ده او اکس مربع مشتق کېږي څوارلس اکس او منفی دوه اکس مشتق کېږي منفی دوه مساوي کېږي راځئ زده کوونکو اوس تقرب به زده کوو دې نحیې کې تقرب که چیرته زه بیا وزده کوم زده کوونکو بیا هم لای ته نه پر لای ته نه شکل نیسي دغه نحیې کې خیر راځئ بیا هم یو ځل مشتق نیسو لای ته نه پر لای ته نه زده کوونکو شکل دې نحیې کې مته لاسته راوړي یا هم تاسو کولی شئ دې نحیې کې چون تقرب لای ته نه ته ده کولی شئ شپږ پر څوارلس نسبت د ذرایب ونیسئ او یا هم کولای شئ زده کوونکو بیا هم مشتق ونیسئ زده کوونکو که چیرته مونږ بیا هم مشتق ونیسو کولای شو او یا هم چون دې نه کې تقرب لای ته نه ته ده لیکم چې شپږ پر څوارلس کې درې دوه شپږ کېږي او اووه دوه څوارلس کېږي دغه ناحیه د دې تابع لیمټ جواب شو درې پر اووه درې پر اووه د دې تابع جواب شو لیمټ جواب شو لیمټ یې مونږ محاسبه کړو قدرمن لیدونکو د نه کې یو مثال دوه مثال او دا هم دریم مثال درې مثال تاسو د مختلفو بڼو او کاریدل چې تاسو ته هوپیتال قضیه پکې تطبیق شوه او د نه کې تقرب د مختلفو عددونو په لور باندې شوی وو مختلف قوانین تاسو ته تشریح شول تاسو بیا هم د مثالونو په لور باندې وګورئ که چیرته په هر نه کې تاسو مشکل لرئ خپل مشکلات کومنټونو کې مطرح کړئ تاسو به د یو سلسله رښتینې پاڼې تمرین چې د نه کې تقریبا بیا هم څلور مثال راغلي دي د دې څخه ساده او اسان تر مثالونه دي حل کوئ او ماته په کومنټونو کې لګي هاي تر بیا دمه چې زه ستاسو شوپر کې ازريګم او تاسو ته د دولس هم ټولګي ریاضي بل درس او ما په هڅه وزي کوم تاسو په لوي وبخوم کې مهربانه الله باندې سپارم ښه وخت لرئ الله پامان ښه چاره